افغان لوبډلې نن د پنځه په وړاندې د بریا په ترلاسه کولو سره په مستقیم ډول د 2023 نړیوال جماعت غوره لوبډلو ته لار وموندله او د ویسټ انډیز ترڅنګ دوهمه لوبډله شوه چې په سی ګروپ کې بل پړاو ته لار مومي. د سی ګروپ یوازینی ګروپ دی چې دوه مشخصې لوبډلې بل پړاو ته معلومې شوې دي. افغان لوبډل مشر راشد خان د پچی په ګټلو سره لومړی مقابل لوبډلې ته د توپ وهنې بلنه ورکړه چې دوی په 1915 ورونو کې یوازې 15 نوي منډې جوړې کې او شپږ نوي منډې هم افغان لوبډلې ته هدف یا ټارګټ شو. د تل په څیر فضل حق فاروقي بریالی پای لوبډلې ته ورکړ او تر څنګ نوین الحق هم ډیر مؤثر ثابت شو. نوموړي په خپلو څلور ورونو کې د 14 منډو په ورکړې سره درې لوبغاړي وسوځول چې اولس پکې ډاټ پلونه هم شامل وو. بلخونه نوین الحق هم بهترین توپ چونه وکړه چې په خپلو 2.15 ورونو کې د ډیرو کم منډو پر کولو سره دوه لوبغاړي وسوځول او په دې سره فضل حق فاروقي بیا هم د نړیوال نیم تر ټولو مخکښ وکټ اخیستونکی شو. د افغان لوبډلې د توپ وهنې پایل خنو ابراهیم او ګوربز په پرله پسې ډول یو په بل پسې وسوځیدل خو په منځنۍ برخه کې ګلبدین نایب خپل مسؤلیت واخیستو او د عظمت الله عمرزي او محمد نبی ترڅنګ په خپلو 9 نه سوځیدلو منډو سره افغان لوبډله بریا ته ورسوله. خو رحمان الله ګوربز د 116 منډو په لرلو سره لا هم په روان نړیوال جام کې غوره منډې جوړونکی لوبغاړی ده. افغان لوبډله به په سوپر 8 یا د اته غوره لوبډلو په قطار کې له هندوستان، آسترالیا او بنګلادیش سره مخامخ کیږي. یوه جالبه خبره د افغان لوبډلې په هکله دا ده چې په دریو لوبو کې چې ترسره شوي هیڅ لوبډله لا تر اوسه نه ده تولیدلې چې د افغانستان په خلاف له 100 زیاتې منډې جوړې کړي. د فضل حق فاروقي په نړیوال جام کې په ټوله کې په 11.2 اورونو کې 240 منډې ورکړې دي او 12 لوبغاړي اوټ کړې دي چې د سکه نړیوال جام تر ټولو مخکښ وکټ اخیستونکی لوبغاړی ده او د دې ترڅنګ په درې لوبو کې نوموړی 2 د لوبې د غوره لوبغاړي جایزه هم ترلاسه کړې ده. لالو بي وروسته په خبرو کې راشد خان وویل زموږ ډیری لوبغاړي دلته په پیچونو بلد دي او د دې ترڅنګ موږ کورنۍ کرکټ هم لرلو چې په دغه بریا کې مؤثر رول ولوبولو او په نوموړي بریا سره موږ او ټول افغان ملت خوشحاله ده.